مانه مرور خبرې نه کوي او ستا تصویر اکثر خبرې نه کوي او غږ د علالو لکه د مور غوندې غږ د علالو لکه د مور غوندې او ماته تر سحر خبرې نه کوي او جونه په ګودر کې مرکې کوي جونه په ګودر کې مرکې کوي او چا ویل په ګودر خبرې نه کوي او هغه ملا واړه حقیقت پټ کړ مننه وای هغه ملا واړه حقیقت پټ کړ او بیا دې په منبر خبرې نه کوي او خیر دی که واړه وایي نو وایي دی خیر دی که واړه وایي نو وایي دی او کلي کې د ستر خبرې نه کوي او دا ځل که خدای غوښتي و پنجاب نیسو مننه وایي دا ځل که خدای غوښتي و پنجاب نیسو او څوک دې د خیبر خبرې نه کوي او ګوره ربشا شوکي د غره سړی ګوره ربشا شوکي د غره سړی او خلکو ته د شر خبرې نه کوي سلامونه نیکې هیلې احترامات مې قبول کړئ دوستانو په دې تمه چې روغ او جوړ به وي د صحت په کارای کې به نغښتې وي د شاعرانو بنډار دی په ننني بنډار کې ټول دوستان سره یو ځای شوي یو موږ هم د موقع نه استفاده وکړه چې په ګډه یوه مشاعره وکړو او نو راځو په لمبر لمبرر سړی به خپل غزل وایي او ټپې وایي چې چا څه چې ورسره وي ازاده مشاعره دی هر څه ویلی شي نو وار ویر کوو د مشاعرې په دې برخه کې همداسې څرمیه عرفان صاحب ته وار ویر کوو چې له عرفان صاحب څخه غزل واورو مننه د ټولو په اجازې څو بیتونه دي چې چوپه خدایه غواړم درنه دغه تمنا چوپه خدایه غواړم درنه دغه تمنا وشینده په رقص د سما مسته خوشبو او یم د انتظار پر ژی بلها وختونه ناست یم د انتظار بلها وختونه ناست ډېر یم تېروتلی د بې لفظو په وعدو او سترګې اړوترې ګنې مړ به شیرپان سترګې اړوترې ګنې مړ به شیرپان نه لري طاقت ستا د خنجر بڼو مننه قربان وشم شوقي صاحب څو بیته دي وایي ژوند شته د ژوند د تېرېدلو امکانات کم دي قربان ژوند شته د ژوند د تېرېدلو امکانات کم دي یاد مې ستا د هېرېدلو امکانات کم دي ژوند شته د ژوند د تېرېدلو امکانات کم دي یاد مې ستا د هېرېدلو امکانات کم دي غمجنه درده نور چیغې ویم نوره دې ساتلی نشم درده نور چیغې وهم نوره دې ساتلی نشم درده خراب یم د زغملو امکانات کم دي قربان وشم د غرونو ښکلي قدرتي ښکلي دي ډېر مې خوښ دي کلی دی دلته د ښار ښکلو امکانات کم دي او زما په ذات کې د مذهب دین او پښتو نه پرته نوره د بل قانون منلو امکانات کم دي قربان زما په ذات کې د مذهب دین او پښتو نه پرته نوره د بل قانون منلو امکانات کم دي چې زه ژوند بخښنه ډېره غواړم شوقي صاحب وایي چې زه ژوندی وم او بل دې په مړوند خوب کوي نه د ستا د وادېدلو امکانات کم دي قربان چې زه ژوندی وم او بل دې په مړوند خوب کوي نه د ستا د وادېدلو امکانات کم دي قربان تا نه قربان شم یک هزار کې د بلا کیف دی تا نه قربان شم یک هزار کې د بلا کیف دی نه کېږي ما نه د غزلو امکانات کم دي او سپینې سپوږمۍ ته سلام کړه سلام به کړم نایله زما تر څنګ د اوسېدلو امکانات کم دي مننه ما یو نوی غزل لیکلم دا درته ووایم وایي لا یو څو په شمار خبرې کوي لا یو څو په شمار خبرې کوي او په مرګي پروت بیمار خبرې کوي ته د باڼو له زوره څه خبرې ته د باڼو له زوره څه خبرې زما د زړه پر خار خبرې کوي وی نن مې د خپلې خاموشۍ خوند اخلم نن مې د خپلې خاموشۍ خوند اخلم نن غونډه شپه د یار خبرې کوي وی له دې سړي نه به څوک سر پرې کوي له دې سړي نه به څوک سر پرې کوي دی همیشه د کار خبرې کوي له دې سړي نه به څوک سر پرې کوي دی همیشه د کار خبرې کوي
غمجنه دا غمجن کومې اندېښنې اخیستی دا غمجن کومې اندېښنې اخیستی ځان سره تل په لار خبرې کوي امن د مرګلو دوستانو په اجازه یو غزل مې لیکلی دی عرفان صاحب وایي په زړه مې درد په لاس مې سات او د ټکان غذاب په زړه مې درد په لاس مې سات او د ټکان غذاب دومره پیرزو شي سړي کله په خپل ځان عذاب وایي د تصویرونو بیروحي به خاموشي ماته کی د تصویرونو بیروحي به خاموشي ماته کی ته چې بیا بیا تکراروې د زندان غذاب وایي د دې وطن انقلاب داسې زما زړه بګنوي د دې وطن انقلاب داسې زما زړه بګنوي چې بل وطن کې تیروي ظلمي ګلان غذاب وایي د ته چې ما په خپل جمال زوروي داسې نه دی نهیل صاحب وایي د ته چې ما په خپل جمال زوروي داسې نه دی دې زمانې ته جوړوي په خر مکان غذاب وایي د مظلوم آخ د تنابو کې لمبي وګوره د مظلوم آخ د تنابو کې لمبي وګوره دا چې په ځمکه راټیټېږي د اسمان غذاب وایي تپوس یې مه کوه پښتنه یې ګناه دی ګوره تپوس یې مه کوه پښتنه یې ګناه دی ګوره چې مین څنګه تېروي په خپل ارمان غذاب وایي وخت که څرمنې بدلوي خڅان د ډېر افسوس وخت که څرمنې بدلوي خڅان د ډېر افسوس عیني ولې تېروي په خر دوران غذاب راشه په څو ښکلو صورتو مې را بیدار کړه راشه په څو ښکلو صورتو مې را بیدار کړه د رب په څو نازولو نمو مې را بیدار کړه او په ما باندې شوی تور جادو دی لیونی یم په ما باندې شوی تور جادو دی لیونی یم پیره په دیواړه کلمو مې را بیدار کړه او راشه یې ملالې د میوند میدان کې مرمه راشه ای ملالې د میوند میدان کې مرمه پښتون بې ننګه شوی په ټپو مې را بیدار کړه او راشه یې ملالې د میوند میدان کې مرمه پښتون بې ننګه شوی په ټپو مې را بیدار کړه سندرې رانمري د خاموشۍ غېږ کې پرتې دي سندرې رانمري د خاموشۍ غېږ کې پرتې دي شور جوړ که پنکاره په سازو مې را بیدار کړه نو چې څنګه دې وده کړم په لالو لالو زنګون کې د دواړو بیته لږ شوخ دي وایي چې څنګه دې وده کړم په لالو لالو زنګون کې شاه بشرنګوه اوس په بنګړو مې را بیدار کړه او اخر دو مې شرابو باندې ښه ځان خراب کړی دی اخر دو مې شرابو باندې ښه ځان خراب کړی چارکول را باندې وایا په توبو مې را بیدار کړه او آخري بیت په ما سالي څه چل کېږي تاوې نه مخمار شم په ما سالي څه چل کېږي تاوې نه مخمار شم زار د ملا لورې په دمو مې را بیدار کړه تاسې په اجازې سره وای زده کوونکی یم د شعر د مکتب زه د شعر د مکتب زه سبکونه پکې وایم د ادب زه چې خبره مې ادب کار په ادب شي ځان به وژغورم د لو د لهب زه سړیتوب ته رسیدل په دغه لار شي او د ادب ملګری یم په هر سبب زه سبکونه د عزت پکې پراته دي سبکونه د عزت پکې پراته دي ځکه یم د ادبیاتو پر مذهب زه زندگی به په ادب کوم انسان یم زندگی به په ادب کوم انسان یم په دې کار یم مجبور و مکلف زه چې د ژوند پر مقصد نه وم پوهېدلی چې د ژوند پر مقصد نه وم پوهېدلی
تر هغې به یم انسان عجاب عجاب زه نصرخان د بې آدابو مخالف یم او ځکه یمه د پښتون بابا نسب زه دغه دی یو څار صاحب یو دوه بیته دي وایي مونږ یوه د زړه خبره درته وکړو مونږ یوه د زړه خبره درته وکړو ته راپاڅېږې ټول کلی پرې خبر کړې او زړه تېروتې و بښنه درنه غواړو زړه تېروتې و بښنه درنه غواړو څه د نه سړي زامنو ته مو ورکړې ډېره مننه شوقي صاحب د ساحل صاحب 4-5 بیتونه دي وایي د پاسه واورې ورېدې غرونو لمبې کولې ما او جانان چې د یو بل سره وعدې کولې و چې دا پښتونخوا ناوې ښایست ناوې د مینې ناوې دا پښتونخوا ناوې ښایست ناوې د مینې ناوې دلته به هر سپرلي د ګل د اور جامې کولې وایي غرونه خاموش وو نختارونه چنارونه خاموش شو نختارونه چنارونه خاموش ما ته ملالې در خو بل رقم تاپې کولې د ټولو ملګرو په اجازه اسی مات ګوډ مخکنی غزل دی چې که نږدې وي او که لرې زړورې مننه که نږدې وي او که لرې زړورې بس کوي د زړه خبرې زړورې مننه دا په کړس کړس خندېدل او دا وختونه خندېدل او دا وختونه انقلاب وړي کفترې زړورې په رڼا ورځ لاسنیوی د مین غواړي په رڼا ورځ لاسنیوی د مین غواړي له رواج سره دي ډغرې زړورې ازمیل دي له دردونو بلا ډک وو مننه ازمیل دي له دردونو بلا ډک وو ستمګرې زړورې عرفان صاحب محبت تر باندې داسې چارې وکړي مننه محبت در باندې داسې چارې وکړي پخه شپه ټپي سندرې زړورې او مینان د خپلې مړینې څه کوی شي کیسې لنډې لارې سترې زړورې مننه مینان د خپلې مړینې څه کوی شي کیسې لنډې لارې سترې زړورې ستا خیالمل چې د اور غشو مخ ته درومي مننه ستا خیالمل چې د اور غشو مخ ته درومي دی د مور دعا مې زغرې زړورې که نږدې وي او که لرې زړورې بس کوي د زړه خبرې زړورې مننه د ټولو ملګرو په اجازې چې فضل او کرم د پاک الله ورسره نه وي چې فضل او کرم د پاک الله ورسره نه وي ستونزمن به یارانو پاس اسمان ته رسېده فرحاته شرط کېښود چې لوی غره ته غاړه ورکړه خپل سر یې لاسه ورکړو چې ارمان ته رسېده او مجنون کې به د عشق لیونۍ داسې لړه راغله مجنون کې به د عشق لیونۍ داسې لړه راغله خپل کلی به یې پرېښود بیابان ته رسېده ټوټې ټوټې مړوند د هغه مات شولو ملګرو چې لاس یې د یوسف څیرې ګریوان ته رسېده مننه کوم ټولنه بخښنه غواړم شوخۍ ډېره بخښنه نه غواړم وای زړه مې ورته دومره پړسېدلی دی دلته زموږ کلي کې یو ښکلی دی مننه زړه مې ورته دومره پړسېدلی دی دلته زموږ کلي کې یو ښکلی دی خلکو نه په چلو ول پیسې وهي په ګناهګارو مې لیدلی دی او دا د انرژۍ دی او بوتلې دي مخ رنګې تک سور پې اړولی دی پلار نصیحتونه پرې اثر نه کړي مننه پلار نصیحتونه پرې اثر نه کړي ځکه یې خپل سر ته پرېښولی دی براګ سترګې براګ جمپاره واوجي براګ سترګې براګ جمپاره واوجي عکس یې پر پیل ته خېږولی دی
براګ سترګې براګ جمپر او واوجي هکسې پر پیل ته خېږولی دی ای ارمله پرېږده خپل کار به کړي هسې د غزل پسې لیکلی دی مننه احساسېږي د خښو خبرې اورم پر اوږو د فرښتو خبرې اورم تېرې شوو زمانو خبرې اورم د دې ماتو آینو خبرې اورم ستا په سترګو کې د تلو خبرې اورم ستا په سترګو کې د تلو خبرې اورم د خپل زړه د ډوبېدو خبرې اورم د رقیب کور کې بیخي نه یې خوشحاله د رقیب کور کې بیخي نه یې خوشحاله ستا د کور د دیوالو خبرې اورم په هندي فلم یې غږ دومره ټیټ کړی خوږ تصویر نه یې پښتو خبرې اورم د راتلو بلنه یې بیا راکړه غمجن ته هی د مړو راکتو خبرې اورم مننه د ټولې په اجازه دوې ټپې دي مازدیګر زړي المره په روغ وای د رنځورو سلامونه وی مازدیګر مه ګوره مازدیګر بتل وي زه به کله کله یم د ټولو په اجازه اول خو خپل بیت نه دی وایي مینه چې ګناه ده نو دنیا ته ولې راغله ای شریعته چېرته یې په مینه کې مړ کېږو موږ اول خو ټولو یارانو ته د شعر د ادب ملګرو ته ټولو ته سلام وړاندې کوم ستړي مه شوئ خوشحاله شوم چې تاسې مو ولیدوئ او دغه ادبي بهیر د اریوب د ځوانانو چې کوم ادبي بهیر پیل کړی دی ډېر خوشحاله شوم چې اریوب کې داسې ځوانان پیدا شلل چې په اریوب کې ادبي بهیر او بیا د پښتو ادب ته زیات خدمت پیل کړی دی د ټولو په اجازې یو بیت ته سره د یو بیت یې هم زیات هغه نه لرم چې په کار شوی راته بیا زمونږ رب دی په کار شوی راته بیا زمونږ رب دی نن راغلی چې په مونږ داسې عذاب دی قربان وشم ځان ته حیران یما چې سان دکه سندره یما ځان ته حیران یما چې سان دکه سندره یما زه مې د ستړي ستړي ژوند نه خبره یما او ډمه نڅا شوم د خرچا غېږه کې پرېوتمه له پښتانه امیل لوېدلې مرغلره یمه زه د کاپیره شم چې ته مې زړه کې نه وې ګله زه د کاپیره شم چې مینې نه منکره یمه او ستا په تصویر مې نقش بندي په خامو ګوتو کړې زه مصوره یمه زه اوس انځورګره یمه او نایل صاحب کما کې ځان ګورې نو مه ګوره قربان دې شمه ما ته خنداره یمه وتې له هنره یمه آخري بیت دی صالح دستا په نوم زه ځکه له ژوندونه کوم صالح که ته نه یې نو مړه به په نخره یمه ډېر ښه عرفانه ګله وایي نوره بنګ نه کرم ګلابه نشه نه کومه په ګل کڅونو کې زعفران کرم بابري کرمه سږنی کال د خدای د امن بارانونه وکړي قربان وای سږنی کال د خدای د امن بارانونه وکړي سږ کال مې نیت د کوز راغه پټي کرمه ګوندې زه نه وم ګوندې ته ورته شي بدمه شي ګوندې زه نه وم قربان وشم ګوندې زه نه وم ګوندې ته ورته شي بدمه شي د ستا لپاره په ویالې باندې نیالګي کرمه عرفانه ته تورې زلفې زنګوا نظر دې زه ماتوم ځه په جاوز کې درته ښه ډېر سپیلني کرمه
قربان ته تورې زلفې زنګوا نظر دې زه ماتوم زه په جوز کې درته ښه ډېر سپېلني کرمه د غزل کښ نه به مې خوند واخلي که نه ګلابه د غزل کښ نه به مې خوند واخلي که نه ګلابه په مینه مینه پکې خپله زندګي کرمه او نایله خپله کړې ژمنه خو دې هیره نه دی نایله خپله کړې ژمنه خو دې خیره نه دی چې غنم ورېبم په لاس کې د بنګړي کرمه د احمد ودان صاحب یو غزل دی وی یو می نظر ښکلیو مخونو نه واپس نه راځي یو می نظر ښکلیو مخونو نه واپس نه راځي بل می خیالونه تیر وختونو نه واپس نه راځي او په تخیل کې مې نن دغه یوه کیسه غړېږي په تخیل کې مې نن دغه یوه کیسه غړېږي چې پښتانه ولې جنګونو نه واپس نه راځي او د یو بل وینې څښي هم بیا یې تنده نه ماتېږي د یو بل وینې څښي هم بیا یې تنده نه ماتېږي عجیبه ښار د نفرتونو نه واپس نه راځي او دا چې راستون له نیمې لارې شول ساده خلک دي دا چې راستون له نیمې لارې شول ساده خلک دي چې هوښیاران وي منزلونو نه واپس نه راځي او دا بعضې خپل سرونه په یو چا وشیندي دا بعضې خپل سرونه په یو چا وشیندي دا بعضې خپل ځانونو نه واپس نه راځي او نقاب دې لرې کړه د مخ نه کندې تاله راشي نقاب دې لرې کړه د مخ نه کندې تاله راشي دا بوراګان خو د ګلونو نه واپس نه راځي او در نه دې ځم په دې مثال سره احمد ودانه در نه دې ځم په دې مثال سره احمد ودانه ځمکې نه تللي اسمانونو ته واپس نه راځي ډېره مننه ټولو ته د یو غزل ډالۍ وي هغه هم چې په لاره ځي کیسې کوي غږیږي هغه هم چې په لاره ځي کیسې کوي غږیږي او زه هم سودایي شوی یم په لاره ګوتې شمارم او چې کله د سودا لپاره ځمه چېرته ښار ته چې کله د سودا لپاره ځمه چېرته ښار ته او له کور څخه غږېږم تر ښاره ګوتې شمارم او په کلي کې د کلي واړه ټول راپورې خاندي په کلي کې مننه په کلي کې د کلي واړه ټول راپورې خاندي او زه ځم په لاره داسې بې قراره ګوتې شمارم او نږدې به وي زما د مرګ اواز به دې تر غوږ شي نږدې به وي زما د مرګ اواز به دې تر غوږ شي اشنا په جدایۍ کې دې تر داره ګوتې شمارم او چې ته را سره نه وي عربشا شوکي تنها وم چې ته را سره نه وي عربشا شوکي تنها وم شیبه شیبه حساب کوم بې شماره ګوتې شمارم مننه کوم له ټولو څخه مننه کوم نننی بنډار همدومره و دوستانو تر بل بنډار چې زه او ټول ملګري خیرجان یارمل صاحب جهانگیر جهانی صاحب شهنواز روحانی صاحب درته حاضرېږو تاسو په لوی ذات مهربان خدای سپارو موږ ته اجازه راکړئ د الله په امان